د ورو سوال کړی دی او ښایسته سوال دی وی دوه قسمه حدیثونه زموږ مخې له راغلي دي او د علماو نه مو اورېدلي دي چې بعضو کې رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی دی چې په ولاړه به اوبه نڅکئ او په بعضو نه دا ثابتېږي چې په ولاړه اوبه څکه جایز دي. اوس څه چلو کړو کم حدیثونه ومنو. ګوره د جواب نه مخکې دا خبره یاده ساتئ چې کله حدیثونه صحیح د رسول صلی الله علیه وسلم نه راغلي په صحیح سند نه هغې کې څوک دا نه وي چې کم یې ومنو. بیا به کوشش دا کوي چې د حدیثونه جمع شي، که نه جمع کېږي هغه بیا ناسخ او منسوخ هغه د علماو مسله ده. د رسول صلی الله علیه وسلم نه ښه صحیح حدیث راغلی دی په صحیح مسلم کې دی. انس بن مالک نم دی، د ابو سعید الخدري نم نقل دی رضی الله عنهما ان النبي صلی الله علیه وسلم زجر عن الشرب قائما. یو روایت کې راځي نهى عن الشرب قائما. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړی چې په ولاړه به اوبه نڅکئ. دا واضح حدیث دی او په صحیح مسلم کې په نورو کتابونو کې هم شته. یو دا روایت نه دی ځکه ټول له نظم بیا به جواب ډېر زیات وګت شي. بل طرف ته ښه صحیح حدیثونو کې دا راغلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله په ولاړه اوبه څکوي. لکه صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی د عبدالله بن عباس وی سقیت رسول الله صلی الله علیه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم. ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لا د زمزم اوبه ورکړې وې د حج په موقع باندې، نو هغه د زمزم د اوبو څکي او هغه ولاړو. او بعض علما د دې د جواب وکړي د زمزم اوبو خاصیت درې ده او په ولاړه څکي، دا کمزورې خبره ده. لکه چې بل حدیث دا وګوره دا په صحیح بخاري کې دی، علي رضی الله عنه بارک کې راځي چې هغه پیر په ولاړه اوبه وڅکي. نو بیا یې دا ووایي چې ان ناسا یکره احدهم ان یشرب وهو قائم. د بعضو خلکو دا خبره بدی شي چې څوک اوبه په ولاړه وڅکي. وإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما رأيتموني فعلت. او ما رسول صلی الله علیه وسلم دقه شان لیدلی څنګه چې تاسو زه ولیدم چې ما په ولاړه اوبه وڅکي. امام احمد یو حدیث راوړی دی په هغې کې دی چې علي بن ابي طالب رضی الله عنه یو پیر په ولاړه اوبه وڅکي. نو دې خلکو ته داسې تعجب په نظر وکړو په ولاړه اوبه څکي. نو هغوی ما تنظرون، یعنې ولې ما ته داسې ګورئ؟ ان اشرب قائما فقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يشرب قائما. که زه په ولاړه اوبه څکم نو ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی چې په ولاړه اوبه څکوي. وان اشرب قاعدا، او که زه په ناسته اوبه څکم فقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يشرب قاعدا، نو ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی چې په ناسته اوبه څکوي. و دا حدیثونه سره به څه کوو؟ یعنې یو طرف ته منع بل طرف ته جواز، او بیا راځو دې مسلې له دې سره به څه کوو؟ علماو دا حدیثونه داسې جمع کړي دي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د یو کار نه منع وکړي که نه، نو کله هغه دا منع دې دپاره کوي چې دا کار حرام دی، او کله منع دې دپاره کوي چې مې کوئ غوره نه دی. منع په دوه قسمه، بلکې نور اقسام هم دي، خو زه ستاسو د اسانۍ دپاره دوه ذکر کړم. یعنې رسول الله وسلم وایي مې کوئ. اوس دا مه کوئ یا خو د حرمت دپاره دی او یا د عدم غوروالي دپاره، یعنی غوره نه دی مې کوئ. اوس که چېرته دا نور حدیثونه نه وی د کوم نه چې دا واضح شوه چې رسول وسلم په ولاړه اوبه څکلي دي، نو موږ به صفا ویلی وی چې دا منع د څه دپاره ده؟ حرمت دپاره ده. یعنې مه څکئ په ولاړه اوبه حرام دي څکه. هلته بل طرف ته نور حدیثونه دي. نو نتیجه دا راووته چې د رسول وسلم چې منع کړې ده د دې دپاره کړې ده چې غوره نه دي. نو که چا په ولاړه اوبه وڅکي نو دی ګناهګارېږي نه. او که چا بلکې بعض علما وایي په ولاړه اوبه څکه مکروه دي. خو زه هم دا مکروه ټکی هم لږ دروند دی، ځکه چې رسول الله وسلم خو غوره کار کوي، هغه مکروه هم نه کوي، هغه په ولاړه اوبه څکلي دي. نو دا به ښکلې خبره وي، د حدیثونه به دې سره جمع شي چې په ولاړه اوبه څکه غوره کار نه دی، خو که چا وکړو ګناهګارېږي نه. نه په دیندارۍ کې څه کمی راځي، نه دا په هغه باندې جرحه ده چې موږ پې جرحه وکړو چې یاره دا بېدینه سړی دی او دا داسې دی او دا دغه. پوه شوئ به که نه؟